کلونو کې معترضو ښځو او د بشري حقونو سازمانونو هڅه کړې چې نړۍ په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې د طالبانو کړنلارې او سیاستونه د جنسیتي اپارتاید په توګه په رسمیت وپیژني. آیا دا کار امکان لري او که وسي څه پایلې به ولري؟ په دې اړه د بشري حقونو د خپلواک کمیسیون له پخوانۍ کمیشنرې شبنم صالحي سره خبرې کوو. شبنم جانې، مننه چې راسره یې. په لومړي سر کې دا راته ووایه چې جنسیتي اپارتاید څه معنا لري، په حقوقي او ټولنیزه توګه څه ډول تعریف کیږي؟ سلامونه تاسې او تاسو ټولو درنو لیدونکو او اورېدونکو ته. جنسیتي اپارتاید یو نوې پدیده او تر اوسه پورې داسې یو واحد تعریف نه لري، ولې هغه د نژادي اپارتاید په اساس ځینې تعریفونه ورته جوړ شوي دي او هغه یو تعریف چې تقریبا ډېری هغه د ښځو د حقونو پوهان او مدافعین پر تقریبا اتفاق لري، هغه دا ده چې له خپلو اساسي حقوقو، له یوې برخه او له ټولو اساسي حقوقو نه بې برخه کول د جنسیت په اساس، چې دغه بې برخې کول هم په پالیسیانو په قوانینو کې او هم په کړنو کې د جنسیتي اپارتاید وایي. یا په لنډه توګه که ووایي چې د ښځو له ټولنې او له ټولنیز ژونده یو خواته کول او د دوی په اصطلاح محدودول د دوی او دوی له اساسي حقونو بې برخې کول دا جنسیتي اپارتاید ده. ښه شبنم جانې، که جنسیتي اپارتاید په رسمیت وپېژندل سي، دا به د داسې رژیمونو لکه د طالبانو رژیم چې دی د دې لپاره څه پایلې ولري؟ اساسا بېلابېلې پایلې درلودی شي، په دې معنا چې ټول هغه رژیمونه چې هغه یا د اپارتاید رژیمونه دي، یا مثلا هغه دیکتاتورشپ لري، یا هغه مثلا د خپلو وګړو په وړاندې تبعیضي چلند کوي، بېلابېلې په نړیواله سطحه بېلابېلې دغه لري پایلې لري. دا پایلې هم په نړیواله سطحه هم په کورنۍ سطحه، په کیسه د کورنۍ سطحه باندې راپیل کړم، بخصوص او کومو ګراو څه د افغانستان اوسنۍ وضعیت وګورو، د جنسیتي اپارتاید په رسمي پېژندل برخه لومړی دا په اصطلاح یوه پایله به دا وي چې د ښځو او د خلکو په عامه پوهاوي په لوړولو کې به ډېر زیاته سهم ولري، او خلک به د دې وضعیت د جاري وضعیت په توګه سي شاید ډېری پر دې خبر نه وي چې دا ډول دا کړنې د جنسیتي اپارتاید د خلکو په راخبرولو کې به یوه برخه ولري. له بلې خوا د ښځو مدافعین سره همغږي کې او دا د فیمینیستي جریانونو د محتوا تولید دپاره م یوه پایله دا کېدی شي، ولې که په نړیواله سطحه راشو، بخصوص او د رژیم دپاره په اصطلاح دغه وکړو، لومړی خو دا ده چې تاسې نن ورځ ګورئ چې په نړیواله سطحه دا مسله مطرح ده. که دا په رسمیت وپېژندل سي، لومړی خو به د طالبانو او د نورو هېوادونو پر اړیکو باندې ژوره اغېز ولري، په دې معنا چې هغه هېوادونه چې یا اوس غواړي یا په راتلونکي کې پلان لري چې د طالبانو سره رسمي اړیکې ولري، د دوی پر اړیکو باندې اثر غورځوي، او دا یې دې باعث کېږي چې د فیصله اپارتایدي رژیمونه په رسمیت ونه پېژندل. دویمه خبره د رسمیت نه پېژندل او د اړیکو د خرابتیا هم راپه دې خوا بیا راځي د بندیزونو خواته، که هغه اقتصادي بندیزونه وي، که هغه د سفر بندیزونه وي، که هغه د سیاسي بندیزونه وي، یا نور بندیزونه وي، او دا یې دې باعث کېږي چې د طالبان او د عددي یو غوندې نور رژیمونه هغه ګوښې ته سي او له نړیواله سټیج نه ورک سي. دریمه خبره هغه دریمه غټه لاسته راوړنه به دا وي چې په نړیواله سطحه به دا د افغان ښځو لپاره م یو لاسته راوړنه، یو د هغه ټولو راتلونکو دا ډول پېښو نیوی به وکړي، او وروستۍ بیا دا ده چې هغه رژیمونه چې په دې ډول کړنو تورن دي، هغه موږ کولی شو نړیوالو محاکمو ته معرفي کړو چې هغه بېلابېل معایدات دي، چې بیا هغه کولی شي پر دې افرادو باندې چې بخصوص د دې اعمالو ترسره کوونکي دي، یا د دې پالیسیانو او د قوانینو جوړوونکي امضا کوونکي دي، د هغوی د معرفي کول او د هغوی د جزا په اړه دي. هغه کومې بېلګې دي ستاسو په نظر باندې چې په جنسیتي اپارتاید کې شمېرل کېدای سي، لکه په اوسني افغانستان کې؟ که دا په رسمیت وپېژندل سي، خو ما لکه څنګه چې تعریف هم ورته وویل سي، موږ یو تعریف نه لرو، دغه په اساس راوړو وضعیت بررسي کولی، که د یو داسې عامل په اساس چې هغه طبیعي وي او د انسان په لاس کې نه وي، او د هغه په اساس باندې تاسې یو فرد سره تبعیضي چلند کوئ، دغه ټول موارد په اپارتاید کې راځي. مثلا دا مثالونه موږ ټول له نژادي اپارتاید راخو، مثلا د ښځو سره توپیري چلند، په دې معنا چې د ښځو د زده کړو مخه نیونه، د هغوی د کار مخه نیونه، د هغوی د سیاسي ګډون مخه نیونه، او هغه ټول اساسي حقوق چې په نړیوالو کنوانسیونونو کې د ښځو دپاره ورکول سوي دي، او افغانستان یې مغړی ده، او د هغو ټولو فیصله د هغوی ټولو بندولو په اساس هغه موږ کولی شو هغه اپارتاید، ما مثالونه ورکړو، د زده کړو، د کار، د سیاسي ګډون، د اقتصادي فیصله
ګډون او نور هغه ټولنیز محدودیتونه چې پر ښځو وضع سوي دي او نتیجه یې دا وه چې ښځې له ټولنیز ځونده حذف سي له اقتصادي حذف ځونده حذف سي او له سیاسي حذف ځونده حذف سي دغه ټول د اپارتایډ نمونې دي. نړیوال قوانین لکه د ښځو پر وړاندې د ټولو تبعیضونو د له منځه وړلو کنوانسیون د جنسیتي اپارتایډ موضوع ته څنګه ګوري؟ د ټولو نړیوالو کنوانسیونو خواه اساسي موخه دا وي چې وګړو ته یو ډول حقوق او یو ډول چلند باید ورسره وسي. که مشخص همداسې موږ سیدات یا د ښځو پر وړاندې هر ډول تاوتریخوالی د منع کنوانسیون څلورې اساسي برخې لري او دا څلورې اساسي برخې هغه یو له ټولو اساسي اصولو نه چې دا کنوانسیون پر بنا ده هغه دغه د ښځو برابر ګډون د ژوند په ټولو برخو دی. که تاسې له ټولې دا څلورې برخې ګورئ د کنوانسیونو لومړی مکلفیتونه مکلفیت هغه یا مخاطبې دولتونه دي او دولتونه پر دې مکلفوي سي ده چې دوی باید ښځو ته د برابر ګډون که هغه په زده کړو کې کوم صحي برخه کې وي د دوی صحي خدمات وي د دوی ښاري پراختیا وي د دوی زده کړې وي د دوی سیاسي ګډون وي یا نور مغمار سټریوټایپ دي یا د منع کول یعنې دا هم په منفي او مثبت ډول سره وي. دغه ټول موارد یې ویلي چې دا دولتونه یې مکلف کړي چې دا باید ترسره نه کړي. ولې اوس که موږ د افغانستان اوسني وضعیت ته راشو دا حال دا چې هغه څوک چې هلته حاکم د هغه رژیم بر علاوه د دې چې دغه څه سي افغانستان ورته تعهد درلود افغانستان د سي دا غړیتوب لري درېیم کار را په دې خوا هغه نه ترسره کوي بلکې په منفي ډول یې ترسره کوي. یعنې په دې معنا چې ښځو ته د زده کړو زمینه نه مساعده وي د کار زمینه نه مساعده برعکس هغه ترمنې کوي او دغه د که تاسې ولاړ سئ د روم اساسنامې تاسې هغه د ICC هغه جوړوونکې معاهده ده یا مثلا تاسې ولاړ سئ د جندر پروسیکیوشن د اوسنۍ پالیسۍ ته د ICC هلته مشخصا وخت چې د جندر پروسیکیوشن تعریف کې راځي وایي له ټولو هغه اساسي حقوقو نه چې نړیوالو کنوانسیونونو کې ذکر سوي دي د هغوی محدودول او یا محرومول دا جندر پروسیکیوشن ده. یعنې تاسو هلته ګورئ چې د دغو اساسي حقوقو چې په دا ټولو کنوانسیونونو کې راغلي که هغه محدودېږي یا محرومېږي په دې معنا چې محدودوي دولتونه او یا دا چې خلک ترې محروموي دا جندر پروسیکیوشن ده او اوسنی تعریف چې موږ وصلو او دغه همداسې به په جندر اپارتایډ کې د تطبیق وړ وي په دې خاطر چې هغه د برابرۍ اصل چې اساسي اصل له دې سي ده هغه نقصېږي. ښه، دغه تبعیض چې د جنسیت پر اساس دی یا جنسیتي اپارتایډ څه ډول ستاسو په نظر باندې بېوزلي زیاتوي او په ټوله کې د یو ملت د پرمختګ مخه څنګه ډب کوي؟ بېلابېلې دغه لري که زه راشم هغه بېلابېلې برخې توضیح کړو او یو څه وخت ولرو په دې معنا ده چې لومړی خو له اقتصادي لحاظه که تاسې د یوه هېواد نیم وګړي تاسې د کار له حقه محرومي هغه د یو واضح خبره ده د هېواد نیمه اقتصاد فلجېږي لومړی ده. له بلې خوا ښځو بر علاوه ده د هېواد په اقتصاد کې ښځو د کورنۍ په اقتصاد کې ډېر اساسي ونډه درلوده دا تاسې د کورنۍ پر اقتصاد باندې بد تاثیر کوي او له بده مرغه مثلا که راس موږ په افغانستان کې دا څلوېښت کلن جګړې د دې باعث سوی چې حدودا پنځه ویشت سلنې کورنۍ د ښځو په واسطه په اصطلاح د هغوی دغه ډوډۍ راوړونکي کور ته ښځې تاسې هغه محرومی دغه په حد مستقیم ډول پنځه ویشت سلنه کورنۍ تاسې له مستقیم فقر سره مخامخ کوئ. دغه اقتصادي برخې دي ولې که راشو ټولنیزو برخو ته ټولنیزو برخو کې نن ورځ که تاسې ځئ د متوازن انکشاف او د رفاه له یو له اصولو څخه دا ده چې د ښځو برابر ګډون په هره برخه کې د ټولو وګړو په خصوص د ښځو یا مثلا که تاسو ولاړ سئ بېلابېل اسناد وګورئ مثلا دغه که وګورئ د ملګرو ملتونو بېلابېلې قطعنامې که تاسې وګورئ بخصوص مثلا دغه پرېکړه لیک دیارلس پنځه ویشتم نمبر په دې کې د ښځو برابر ګډون او حداقل دېرش سلنه ګډون په ټولو سکتورونو کې دا د دولتونو یوه وظیفه ده. تاسې دا ښځې له ټولنیز دغه نه په اصطلاح له بهیره بندوئ دا دې باعث کېږي چې هغه له ټولنیز ژونده بیخي بهر سي او له بل لحاظه دغه که تاسې فکر وکړئ دا د ټولنیز اثراتو باندې راځم بحث کوم مثلا تیر کال یو سروې سوی د استرالیا د یو انسټیټیوټ لخوا او په هغه سروې کې ښوولي او دغه ښوولي وه چې هغه ټولې نجونې چې له پنځلسو تر پنځه ویشتو کلونو پورې عمر لري په هرو پنځو نجونو کې حداقل یوې د ځانوژنې په باره کې فکر کړی یا مثلا بله سروې راوتلې وه د امریکا کوم انسټیټیوټ کړې وه چې اووه څلوېښت سلنه افغانستان ښځې په رواني ناروغۍ اخته دي. دا یې بله پایله ده هغه ټولنیز او رواني پایلې دي. له بل لحاظه که تاسې راشئ اقتصاد ته وګورئ په دوه زره دوه ویشتم کې چې وخت دې اعلان وکړو چې په نړیوالو او په داخلي انجوګانو کې ښځې د کار حق نه لري ډېری نړیوالو انجوګانو هم خپلې مرستې افغانستان ته بندې کړې او هم یې
خپل دفترونه افغانستان کې وټړل او دا بیا د افغانستان په اقتصاد باندې او هم د کورنۍ په اقتصاد باندې یو بد اثر وغورځاوه. که له بل لحاظ تاسې وګورئ ډېری هغه مرستې چې افغانستان ته کېږي له بده مرغه افغانستان تر ډېره بریده پورې پر بهرنیو مرستو متکي هېواده. د ټولو مرستو چې په تېرو شلو کلو کې افغانستان ته کېده یا اوس کېږي اساسي موخې او یو له شرایطو نه یې دا ده چې حداقل 50% هغه څوک چې د دې په اصطلاح مرستو نه برخمن کېږي باید ښځې اوسي او 30% هغه کسان چې دې دفترونو کې کار کوي دا باید ښځې اوسي. که دا ډول اپارتاید رژیم وي دغه دا مرستې هم افغانستان له لاسه ورکوي. دا یې هغه برخه ده او که تاسو ګورئ چې دغه اپارتاید رژیم د افغانستان عمومي حیثیت ته په نړیواله سطحه باندې څومره صدمه رسولې ده. مثلا که تاسو د یو افغان په توګه زه یو نړیوال سمینار ته یو نړیوال کنفرانس ته یو نړیوالې غونډې ته هلته تاسو سره څنګه برخود کیږي او تاسو ته ګورئ چې د افغانستان وضعیت په څه ډول ده. سړی له حداقل شر مویلی دی چې موږ د افغانستان نو دا هغه ټولې اقتصادي او دای ډېرې ژورې دي. که موږ راسو د ډیټا ته وګورو مثلا تېر کال ته د ملګرو ملتونو ګزارشونو ته وګورو او د لوږې او د فقر کچې لوړېدا ته وګورو دا په واضح توګه موږ ته وایي چې دا دغه د دې تاثیر اوس تاسې حد 2 میلیونه ښځې له کار بې برخې کړي او نتیجه یې دا شوه چې 93% ډېر خلک نمرست د دوه وخته ډوډۍ نه لري په افغانستان کې. د جنسیتي اپارتاید په ننګولو او یا هم پر مخ وړلو کې د دینی او نورو مشرانو څه رول دی ستاسو په نظر؟ فکر کوم په ټولنه کې او بخصوص هغه کسان چې له خلکو سره مستقیمې اړیکې لري د دې ونډه ډېره زیاته پراخه ده. له نیکه مرغه موږ ډېر داسې مشران لرو چې هغه پر دې ټولو خبرو باندې پوهېږي په دې اصولو باندې پوه دي او دا د دې باعث کېږي چې لومړی خو که دوی په خپله پر دې اصولو باورمند شي دا به مرسته وکړي چې موږ د ټولنې په اصطلاح راویښولو کې یو برخه ولرو. شاید ډېری ښځې تر نن ورځې پورې په دې باور نه وي چې دا وضعیت چې د اپارتاید له دې خاطر چې موږ په یو داسې ټولنه کې راستر شوي چې هر هغه څه چې موږ په وړاندې راځي ښځې پر صبر او استقامت باندې تشویقېږي او د یوې ښې ښځې تعریف دا ده چې هغه باید په هر وضعیت کې صبر وکړي. ښځو ډېری وخت دغه وضعیت د خپل هغه قسمت او د په توګه منلی ده. نو دا به د ښځو او د ټولې ټولنې په اصطلاح راویښولو کې یو اساسي ونډه ولري. او له بله اړخه دغه وضعیت د دې پایلې د دې وضعیت تداوم او د دې وضعیت پایلې دا یوازې نه شي د رژیم لپاره به پایلې ولري. ډېرې پایلې له بده مرغه خلکو لپاره دي. که تاسو د اقتصادي بندیزونو خبره کوئ که تاسو د سیاسي اړیکو پرېکړو ګوري مثلا تاسې ګورئ چې د افغانستان خلک بې له پاکستان او ایران نه چې هغه اوس ویزې نه ورکوي هېڅ هېواد ویزې نه ورکوي. دا ټول د دې باعث چې دغه اپارتاید رژیم شتون ده. نو که خلک پر دې راویښ شي او خلک رژیم دې ته متوجه کړي چې دغه وضعیت څه دی دې وضعیت تداوم د خلکو په زیان ده او زه فکر کوم دا به ډېره زیاته مرسته وکړي له اوسني وضعیت سره. نو د خلکو راویښول او د رژیم په وړاندې مقاومت او د هغوی پر دې باندې مجبورول چې دغه وضعیت نه باید دوی هغه څه پالیسیان چې دی اپارتایتي پالیسیان لري د هغوی بېرته هغه اولي وضعیت ته راګرځول زه فکر کوم په دې برخه کې د قومي مشرانو او بخصوص دیني علماو هغه کسان چې پر برابرۍ یا حداقل د ښځو پر حقوقو باور لري ډېره ستره برخه ده کېدای شي. ډېره مننه شبنم جانې چې زموږ سره مو خبرې وکړې. لیدونکو له تاسې هم مننه. بله اونۍ به بیا له تاسو سره تر بیا مو پر خدای سپارم.